بسم الله الرحمن الرحیم. حمد و مصلیه. محترمینو، یو محترم ورور د ایران څخه دا پوښتنه کړې ده چې موږ دلته کله کله په ایراني یعنې په شیعه پسې لمونځ کوو، نو دا لمونځ پسې صحیح کېږي او که نه پسې صحیح کېږي؟ امام مفتي انعام الحق قاسمي صاحب په خپل کتاب د لمانځه د مسایلو انسایکلوپیډیا صفحه نمبر 450 هغه لیکلي دي چې په شیعه امام پسې لمونځ کول جایز نه دي. د هغه د کفریه عقایدو څخه قطع نظر، یعنې هغه کفریه عقاید ته نه وګورې، هسې د زموږ د دوی پر منځو په احکامو کې دومره زیات اختلاف دی چې د اهل سنت والجماعت سره د هغه د منځو سره د دوی اتحاد هېڅ شکل نه راوځي. نو لهذا بلکل د زموږ منځونه په هغو پسې جایز نه دي. په حواله سره د البحر رایق جیل مراور صفحه نمبر 349 او د هغه رنګه فتاوای هندیه جیل مراور صفحه نمبر 480 حلبیه کبیر صفحه نمبر 1514. نو محترمینو لمونځ به نه پسې کوئ، که چا پسې کړی دی هغه خپل